اول با د وطن په وسایلو غزل لیکما اول با د وطن په وسایلو غزل لیکما رستو په نورو مسایلو غزل لیکما ماته د عثمان کاکړ ګلاب ځواني لا یاد ده څنګه په پانزیب او په پایلو غزل لیکما ماته د عثمان کاکړ ګلاب ځواني لا یاد ده څنګه په پانزیب او په پایلو غزل لیکما زه پښتون په جنگ کې پیدا شوی زلمی شوی یم زه په رباب نه په مزایلو غزل لیکما زه پښتون په جنگ کې پیدا شوی زلمی شوی یم زه په رباب نه په مزایلو غزل لیکما زه د فلسطین د اسرائیلو حق کې نه یم خو زه د پاکستان په اسرائیلو غزل لیکما پردیس صاحب شعر تاسو ته ډالۍ دی چې لږه شان خبره د باجوا او د منظور کوم لږه شان خبره د باجوا او د منظور کوم نن په ابرها او ابابیلو غزل لیکما لږه شان خبره د باجوا او د منظور کوم نن په ابرها او ابابیلو غزل لیکما خلک د مرګ د یری نوم ماغسته نشي دا خو زه شاهد په دې غرزلو غزل لیکما خلک د مرګ د ویری نوم ماغسته نشي دا خو زه شاهد په دې رزلو غزل لیکما زه هم انسان یم خواهش لرم ارمان لرم زه هم پښتون یم محفل لرم یاران لرم زه هم زلمی یم رباب لرم ستار لرم زه هم مین یم جانان لرم یار لرم زه هم سینه کې کاڼې نه لرم زړه لرم خو زه په زړه کې د قامي وحدت جذبه لرم زما او ستا ترمنځ یو پرخ دی ښایسته جانانه نن به دا پرخ درته وښایم راځه جانانه دا په تا څه شوي دي چېرته ځې او چېرته روان خلک په وړاندې باندې تګ کړي ته په بیرته روان ته انصافي یې که نیشنلې ما ته غوږ ونیسه ته چې د هر چا سره ملې ما ته غوږ ونیسه ته شاه زلمی یې ننګیالی یې ته پښتون یې روره ته سپین سپېڅلی بشارت د سباون یې روره لوی ابدالي شه میرویس خان چې ستر خوشحال جوړ شه د ظلم مخې ته د وسپنو دیوال جوړ شه ته لا لګیا یې د جانان د زلفو ول یادوې ته لا لګیا یې سرې پاپۍ او سره منګول یادوې ته په وطن د لګېدلې اوره نه یې خبر د چا ړنګ شوي او لیدلي کوره نه یې خبر په ګل وطن کې مې دا څه کېږي دا څه روان دي چې په تاریخ کې نه و شوي نن هغه روان دي زما وطن کې د بارودو کرونده شورو ده مړی مې خر شو په سرونو یې دنده شورو ده په باجوړ وزیرستان د زړګی نه خوږېږي په وینو سور پښتونستان د زړګی نه خوږېږي زما د سواد د یتیمانو نه ته نه شرمېږې د دې سپینګیرو بوډاګانو نه ته نه شرمېږې مننه زما د سواد د یتیمانو نه ته نه شرمېږې د دې سپینګیرو بوډاګانو نه ته نه شرمېږې د زمانې هر یو ظالم په مونږ یرغل کړی دی چا مې په سوات وزیرستان چا په کابل کړی دی اوس د پردې شاته شروع ده یوه بله لوبه صحیح مقصد دی او کوي را سره سله لوبه څو بې ضمیره مشران ورسره هم مل دي د کرسۍ وږي لیډران ورسره هم مل دي اسلام آباد کې یوه کلکه فیصله شوې ده چې رانه ونیسي دا ځمکه فیصله شوې ده سین یې نیولی او ملګرو غرې هم نیولی په ملکڼ کې شو ډېره خیبرې هم نیولی دا د تورمخو لښکرونه سوی هسې ناست دي درانه بوټان او تور مخونه سوی هسې ناست دي دا د تورمخو لښکرونه سوی هسې ناست دي درانه بوټان او تور مخونه سوی هسې ناست دي دا تشدد او بېعزتیانې آخر څه دپاره په سوچ او فکر پابندیانې آخر څه دپاره مونږ تنګوي د دې دپاره چې دوی تنګ راشي دا خو متل دی چې څوک تنګ راشي په جنګ راشي خو زه اوس پوهه یم اکا صیبو خو زه اوس پوهه یم شر نه کوم جنګ نه کوم خو چې په سر مې شو جانانه بیا تې سنګ نه کوم زه هزاره یم غل نه یم چې وبه تختم زه څه چودري د ګوندل نه یم چې وبه تختم مننه جی مننه زه
هزاره یا مغل نه یم چې وبه تختم زه سچودري د ګوندل نه یم چې وبه تختم زه ابدالي یم زه خوشحال یم توره ډال لرمه زه دین پښتو لرمه زه عمري خیال لرمه علي وزیر امیر کلام کاکړ زمان لرمه ادریس باچا منظور پښتون ننګیالی ځوان لرمه علي وزیر امیر کلام کاکړ زمان لرما ادریس باچا منظور پښتون ننګیالی ځوان لرما زما شمله زما پښتو زما ایمان گواه دی زمکه گواه ده په غیرت زما اسمان گواه دی دغه ارمان به دې په زړه باندې ارمان پاتې شي چې زما نوي سنگ بتا پورې ګریوان پاتې شي دغه ارمان به دې په زړه باندې ارمان پاتې شي چې زما نوي سنگ بتا پورې ګریوان پاتې شي پښتنو ویښ شئ د دې وخت سترګې بدلې ښکاري دا هغه نه دي په دې مخ سترګې بدلې ښکاري وایي شاهد دغه پاپړو له لوړ پکار دی هر څه چې کېږي د دې خپل ولس ملاتړ پکار دی هر څه چې کېږي د دې خپل ولس ملاتړ پکار دی ډېره زیاته مننه